جادو دی، نو دا جادو چې دی دا کلمات شیطانیه دي، شیطانی کلمات. یو ظالم بدبخت یو وای زموږ په دې ملکونو کې ډیر خوار دي، اشتهارات ورکوي باقاعده، کال جادو کا ماهر. دا چې اسلامي حکومت یې زوړندی دسې خلک، دا خلک به ورک. خو چونکه اسلامي حکومت خوشته دی نه، حکمرانان ځان له جاهلان دي، په خپله پیر پرسته دي او لغړېږي په دربارونو کې، شالونه پې غوړوي او سجدې لګې دربارونو ته. گیله د چانه کې غرض مې دا دی، داسې خلک چې دا ګندونه او شیطانت یې په دې امت کې خور کړی دی، شرکی کلمات، کفری کلمات، او څوک چې دا جادو کوړې منترې کوي دکې ایمان نه ګوره، دکې ایمان نه، ځکه کوړې منترې او جادو دا کفر دی. سورې بقره پې دلیل دی، وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. دا شیطانی علم دی او د کفر کار دی. نو دا شیطانی کلمات د دې د لاسه یو باطل شی دی، خو انسان پریشانه کوي، امتحان دی جادو د دې اثری. خو الله رب العالمین د دې په مقابل کې خپل کتاب را لېږلې، الحمدلله. یو طرف تر شیطان کلام، بل طرف ته د رحمان کلام دی. نو د رحمان کلام تر شیطان کلام بیا ټینګې دی شي؟ نه شي ټینګې دی. ته قرآن سره خپل تعلق جوړ کا، روزانه تلاوت کوه، اذکار کوه، د دې اهتمام، خاص کر اخری صورتونه دا وایا، الحمدللہ اللہ رب العالمین بستا حفاظت، اللہ بد حفاظت. خاص کر دا سلور قل ندی، قل یا ایہا الکافرون، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، او قل اعوذ برب الناس. زبردست قل دا حفاظت دا پارا. او دا بیا خاص کر بدی کہ دا اخری دو معوذتین چوتا وی، او بیا دا خاص کر دا دری صورتونه، سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، او قل اعوذ برب الناس. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با هر شپه دا درې وانه سورتونه ولوست، لاسونه به دوانه داسې جوړای کړ، او لکه غوندې لاړ به سم الګری کړی داسې به پکې ور دغه کړ، او سر نه به شروع وکړل، کم زی پور به چې لاسونه مبارک رسیدل په بدن باندې به دارا خل درې زله. دا اعمال مونږ نکو، زمونږ ځوانان دي، زمونږ خلق چود کیږي دی وخت کې، کمشران دی او ځوانان دي. هر چا دا شیره پیدا کړی یا موبایل، ځان نه خبر هم نه یې، شیخ غوږ کې هغه اینډ فری ورکړی پیو دی، پتہ نه چې څه شی ګوري او څه اوري. قرآن خو مونږ ونه وایو چې په هغې اوده شو، بس بیا راته ټینشنونه هم لګېږي او بیماری نه هم لګېږي او قسمه قسم مصیبتونو کې گرفتاریږو. په کار مونږ تاسو له دا ده چې د دې اذکارو خصوصي اهتمام کو. سړی اوده کیږي، د خوب په وخت کې چې کوم اذکار دي د دې مکمل اهتمام، د سار اذکار د دې اهتمام، د ماخام اذکار د دې مکمل اهتمام پابندی سره. او دغه رنګه بعضي اذکار هغه داسې دي چې انسان د هغې د لاسه له ډېرو غټو غټو مصیبتونو او حوادثو نه الله تبارک و تعالی بچ کوي. قرآن کې الله رب العالمین د هغې تذکره کړې. د یونس علیه الصلاة والسلام واقع ته وګوره کنه، چې کله هغه په هغه دریاب کې ورو غورځولو یونس علیه الصلاة والسلام، کشتی والا او بیا مئی تیر کړو ژوندی، او قرآن کې الله رب العالمین فرمایي چې په تیارو کې وایي ما ته آواز وکړه، فنادا فی الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. درې تیارې وې، یو د شپې تیاره وه، یو د دریاب تیاره وه د اوبو، او درېمه د مئی د خېټې تیاره وه. په دې درې تیارو کې هغه دا کلمات ویلي دي چې لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. بد کلمات ویلي دي، او د دې د وجهنا الله تبارک وتعالى د هغه غم نه او د هغه مصیبت نه ورلسه ورکو نجات ورکو.